ډېر شیان به زده کړې. بسم الله الرحمن الرحیم. راځو په ټاسک بار راسته کلیک کوو. پراپرټیز ته ورځو. د پراپرټیز څخه جمپ پلیس نویګیشن خلاص واوه. جمپ پلیس معنا کله چې موټر پر جمپ پرې باسي د دې معلومات درکوي چې څنګه پرې باسو، قرار که چټک. صحیح شو؟ تیم را سره تایید کړه. جمپ پلیس ته دوه شیان دي. پرایویسي معنا شخصیت. صحیح شو؟ فرض که ښه مې درته وویله کمپیوټر وراک راته ودې ویل، درته مې ویل چې دغه فولډر له د دې څخه دا فولډر له د دې څخه دا فولډر له دا ویډیوګانې مه راخلاصوه. ښه مې وښود چې دغه مه راخلاصوه. صحیح شو؟ چې دا مه ورځه. درته وویله کمپیوټر مې په لاس درکړي. درته مې وویله چې دغه رن منو ده، په رن منو کې مه ورډ راخلاصوه، مه بل شی راخلاصوه، مه بل شی. صحیح شو؟ آفرین. خو چې کله کمپیوټر په لاس درکوم دغه به انتخاب وي. دغه به یارې برته غیر فعاله کړم، برته به غیر فعاله کړم، را به سم اپلای به کړم، بېرته به راسم فعاله به کړم، دا به م اپلای کړم، دا به م اوکې کړم. کمپیوټر به په لاس درکړم، زه به درسره لاړ شم. کله چې بیا رالم ته خو نو ځوانه ورغلې چې ولدی خوا دې تللی دی، ته راخلاص کړه. د څه شي کېږي دي راخلاص کړه. دی اوس ما وایي ما ته وایي مه راځه دلته. ښه دا ویډیو ده بس برته دې ښه بند کړه. اوس نو زه څه به پوهېږم چې ته ورغلی یې که نه، خو بلا به وروسته راسم. دا فولډر وینئ دلته، دا فولډر هر کمپیوټر په دې ځای لري. دلته به راسته کلیک پر وکړې، زه به ووینم چې 18 فولډر له تللی یم. صحیح شوه؟ ښه مې درته وویل چې شی ورډ و اکسل دا مه راخلاصوه. ته راغلی یې په دا رن منو کې دې ورډ وهلی دي، په رن منو کې دې اکسل وهلی دي. صحیح شو؟ بېرته دې راخلاص کړل، بېرته دې بند کړل. اوس نو زه څه به پوهېږم چې ده به راخلاص کړي دي که نه دي. زه به رن منو راخلاصه کړم، دا کونجکۍ به یې راخلاص کړم. دلته به وینډوز هم کې ورډ هم کې صاف دي، اکسل به هم کې صاف دي، هر شی چې ده راخلاص کړی هغه کې صاف دي. دغې ته څه ویل کېږي؟ دې ته جمپ پلیس ویل کېږي. چې خپل شخصیت څه معلوموی سم او چا ته ووایم چې دا کار مه کوه خو دی وکړي. صحیح شو؟ لیکن دلته دا دي دا صفت دي او دلته راځم پر دا باندې کلیک کوم. دا 18 له راغلی یم. اشمال یاره فعاله کړي بیا غیر فعاله کړي په دې خاطر چې ستا شیانو سره ګډ نه شي. سبا خپل تصویر نه شي دا زه ولې راغلی یم که دی ولې راغلی یم. دا به یارې غیر فعاله کړې، دا به اپلای کړې، اوس به چیز کړې، بېرته به فعاله کړې، دا به بیا اپلای کړې، اوکې به کړې. اوس په دې ځای کلیک وکړئ، څه زه نه لرم. وینې رن منو راخلاصه کړه. رن منو چې دې راخلاصه کړه دا ځای وګورئ څه یې نه لرم، خالي ولاړه ده. خو لیکن که چېرې زه اوس دا فولډر ته راسم، دلته دا ډي ډرایو ته رالم، د دې سره پې فولډر ته رالم، زیات ته رالم، 18 ته رالم. د 18 څخه مې دلته یو ویډیو چالانده کړل، ومې کتل، بېرته مې برته بنده کړله. چې بنده مې کړله اوس راسه دا ځای راخلاص کړه. چې راخلاص کړې هغه 18 فولډر باندې شي. ته ولې وخاندې مجرده شي ته خاندې. ښه ویډیو خوند ورکړي. دې ویډیو ما ته هم خوند راکړي، خو وخت نشته چې چالانده کړم. تلوار د کنې درته دا غزل ما ته ښه خوند راکوي. ښه د دې څخه وروسته نور ټاسک بار خلاص شو. ځکه دلته ټول بارس پاته دي. ټول بارس موږ ووایي په یاد مې دي. مشکل خو دې کې نشته انشاءالله. د دې څخه سوکا ځو دا مای پی سي وینئ دغه چې مې راخلاص کړي. د دې راخلاصېدو وروسته راځو د ویو ووایو. صحیح شو؟ یا هغه پرېږدو هغه نه وایي. صحیح شو؟ هغه کې د شی نشته. ګوره دا راخلاص کړم، هغه خپل سافټویرونه دي، هغه په آینده کې موږ خپله وایي. صحیح شو؟ او که کمپیوټر ته راسه کمپیوټر کې دا ټوله د نیټورک مربوطې دا شی نه وایي. څه کار او هغه هلته ویل کېږي. ویو ته چې کله رالې په ویو معنا بڼه د کوم ځای بڼه د دې ځای بڼه دا دستي بیا په یاد دې ته ایکسپلورر ویل کېږي. وینډوز ایکسپلورر یا خالي ایکسپلورر د کمپیوټر ټوله سرچینې چې اخیستل کېږي هغه د دې ځای څخه اخیستل کېږي. که دې دا ځای پر بند کړي بلانو ګډ کمپیوټر باندې. صحیح شو؟ اول نویګیشن پن دی. صحیح شو؟ نویګیشن پن دغه ځای ته ویل کېږي دې ته. صحیح شو؟ اوس نو وایي نویګیشن پن غواړې که یا نه یې غواړم دې ورک شو. صحیح شو؟ دا زما فولډران و بعضې شیان دلته ښکاره کوي، ډرایوونه ورک شولو. بېرته یې غواړم راسه نویګیشن پن باندې چپه کلیک وکړه راغله. صحیح شو؟ بل څه وایي؟ وایي ایکسپاند ټو اوپن فولډر. دا څه وایي؟ زه راځم دغه ډرایو ته راځم، د دې څخه د پري انفارمیشن فولډر ته ورځم. دلته هېڅ عکس العمل نشو ښکاره په دې ځای کې. وینئ؟ صحیح شو؟ لیکن دی بیا څه وایي؟ د ایکسپاند ټو اوپن فولډر بیا دا معنا وایي هر فولډر چې ته راخلاصوې هغه څه به کوه، په هغه کې چې نور فولډران شته هغه په دې ځای کې ماته خلاصوه. دې ته رالم، دې ته رالم، ټوله په دې ځای کې راخلاص سره. وینه؟ دا صحیح شوله؟ بېرته راځم دا وم یا بند یې کړه، چندان شی نه دی چې ته یې ماته راخلاصوې.
بیا راځم ویو ته د ویو څخه لاندې چیز لرو شو آل فولډرز به څه معنا ټول فولډرونه ماته ښکاره کړه ګوره دلته ټول فولډرونه چې موږ لرو هغه ګده په دې ځای کې ښکاره شي هغه لکه د ډیسکټاپ فولډرونه او دلته بعضې فولډرونه موږ لرو صحیح شولو او که چیرې راسئ ویو ته د ویو څخه نیویګیشن په باندې کلیک وکړئ دا بېرته غیر فعاله کړئ دلته یې څه بیا سره کم و زیات کړله بیا راځم ویو ته شو لیبرریز په دا ځای کې موږ لیبرري لرو یا کلیک پر وکړه دا به راسي دغه ده صحیح شولو بیا کلیک پر کوم دا بیرته ورکه کړه صحیح شولو لاندې څه وایي په دې ځای کې فیورټ فولډر لرو دا فولډران چې دپاره دي دا کې زیاتره شیان څوک نه ږدي بعضې هغه شیان ږدي هغه کسان چې ورسره پوهېږي هغه شی چې ډېر استفاده کوي نو دلته کښېږدي دا ډېره ډېټا کې چې پیدا کوي هلته ورسره واخلي صحیح شو لکه اوس ما په دغه ډاونلوډ فولډر کې زیات شیان د سنټر اعلاناتو دا شیان ما دلته ایښي دي هر وخت ورځم نو بسا پیدا کېږي شیان لږ دي پکښې صحیح شولو فیورټ بیا دا معنا یو د زړه د خوښې غزل یا فلم یا دا شی چې پیدا کړي هغه دلته داسې د زړه د خوښې دي بس دلته درته سخت پراته وي صحیح شو اوس نو فیورټ فولډر کله ناکله نه وي چې ورته راوړې دا به انتخاب کړې چې نه وي نو خوا دې نه شته نو څه وکړم صحیح شو بیا به راسئ ویو ته د ویو څخه دې ځای ته به راسئ دا اوس پر کوم ځای ولاړ یم دا ګرده شیان مې ورک دې ځای به کلیک وکړئ کله چې دې راخلاص کړئ دا ډرایفونه وینئ کله ناکله دلته راځو اوس دلته موږ څه لرو پریویو پن لرو پریویو پن بیا دا معنا په دغه ځای کې نیمه صفحه درته راخلاصوي داسې صحیح شو دې ته پریویو پن ویل کېږي کله چې دې راخلاص کړئ ګوره چې راخلاص کړئ په دې ځای کې راځي اوس که څه چیرې دې ډرایو ته ورداخل شم کوم ډرایو ته دا ډرایو ته یا دې ډرایو ته ورداخلېږم دلته چې رالم دلته راځم چېرته ته فرض که دا فولډر ته ورداخلېږم دلته دا راخلاصوم ګوره څه چې دا راخلاص کړی مې نه دی خو شیان مې دا دې ولیدله صحیح شو دا مې راخلاص کړی نه دی خو ډېټا یې زه دلته دوه وایسم دا دې ډېټا وینم دا څه ګټه کوي په ګټه پوهېږئ څه ګټه کوي شاباش ښه څه شو د دې ګټه چې شوله کله ناکله د یو چا د کمپیوټر غلا که چې غلا که یا تصویرونه ورې بل شی درته وښیم بیداره خلک راولاړېږي فولډر آپشن ته چې کله رالې دا ویو ته چې رالې دلته دا وخت دی دلته دې شیان خوړله ګورئ دغه حالت یې پاله کړی دا ډي ډرایو ښه ولیدئ دلته څه انتیکه فلمونه ما درلود اوس دې شی وینئ نشته صحیح شولو لیکن که راخلاص کړې او دې فولډر ته ورسې دا ویډیوګانې شته پوهېږم نه څه شي دي کله ناکله عکسونه وي کله ناکله د یو چا د ادارې معلومات غلا کوي لکه مکتوب و پیشنهاد و فارمټ و دا شیان صحیح شو نو کمپیوټر یې په لاس درغلی خو د تلوارې حالات دي صحیح شو د تلوارې حالات دي د تلوارې په حالات کې نو چې یو راخلاص که بند که دا نه دی دا راخلاص که دا نس په دا رقم ډېره سخته دغه د سیدر باندې راځي صحیح شو بس لنډه لار دا ده چې دلته پریویو پن راخلاص که پر دا ویډیو کلیک وکړه دا دې خوښه شوه یا دا راخلاصه که دا دې خوښه شوه یا دلته به راځې اوس پریویو پن په کنټرول پانل کې زموږ د پریویو پن هم بند دی صحیح شولو دا ویو ته چې رالې پریویو پن هنډلر چیرې دی دا خوا دې خلاص دی څه شو پری انفرمیشن چیرې دی ښه کوم فولډر کې هغه شیان شته ګوره دلته ماته ښکاره کېږي نه تصویرونه چې راولې تصویرونه هم دلته درته ښکاره کوي صحیح شو دا فایلونه و چې زه راخلاصوم هر یو پیدا کوم ډېره ستړې ده بس فقط کلیک پر وکړه دلته ډېټا درته راخلاصوي که دې خوښ شو خوښ دې شو بس ډېر ژر راسته کلیک پر وکړه کاپي یې کړه صحیح شو که دې نه شو خوښ پر دې کلیک وکړه ګوره دغه دې دا دې خوښ دی یا دا دې خوښ دی یا دا دې خوښ دی یا هر یو چې دې خوښ دی بس راخلاص کړه ځه بله وړه صحیح شو لاندې بیا راسه دلته بیا ډیټیلز پن بیا څه معنا دا چې دې راخلاص کړي پر هر فایل چې ودرېدې د ده په اړه ټول معلومات درته راوړي دونه اوږدوالی 23 دقیقې دی سایز یې 38 MB دی دونه پریمه دی دونه دغسې دی دونه داسې دی دلته اوایلیبل اپلاین دی انټرنیټ نه غواړي په دې تاریخ سره جوړ شوی دی په دې تاریخ یې بیا راخلاص کړی دی دونه KB ریټ دی او دونه ټوټل ریټ دی چې د ده په اړه ټوله ډیټیلز درته راوړي سر به خلاص په دې بیا راسه ویو ته د ویو څخه دلته بیا موږ چې لرو دا پریویو پن بند که کله ناکله دغه د یو چا څه فعاله شوی دا نه ورته راځي نسي ورکولی دا به بېرته دغه غیر فعاله کې ورکېږي صحیح شو کله ناکله بیا څنګه شوي ډېرو ما څه پوښتنه کړې دغه ډرایوونه دا رقم ځن شوي د شوي ځنه اوښتي څه رقم هغه څه شول هغه دا موډ شوي یا دا موډ ځن شوي
نه په پوهېږي چې کوم ډرایو یې ای دی کوم چیز دی کوم چیز دی سیسو د دې هر ډول ته چې اړوي ویو ته راځي په داسې سټایل کې و دا موډ خوښ دی دا موډ کوم یې خو ټول دغه ښه موډ دی سیسو بیا ویو ته راسه د ویو څخه دې خواته موږ سرچ لرو سرچ بیا څه معنا دا لکه سرچ ګر سره ولا نه وایي سرچ مې درته ویلی دی ملای لک دا موږ دلته نه سرچوو سیسو دا ګروپ دی دا ګروپ یا یو ټایپ دی نیم دی پری سپیس دی فایل نیم دی کمنټس دی د دې پر اساس درته ګروپ بندي کیږي لکه فرض کړه دې ډرایو دا ډرایو زره خلاصوم اوس دا د فولډران هر یو جلا جلا پروت سیسو لیکن ویو ته کراسم زدا سرچ کوم د چیز پر اساس د ډیټ موډیفای پر اساس یو فولډر ته جوړ کی دغه ځای ګوره په دې ځای کې یو فولډر دی په دې ځای کې دوه فولډر دي دا بیا ایکسپاند او کولاپس کیږي ګوره تاسو سره ورکل د ګټه تاوان ډیر دی راسه برته د چیشکه د کلیک پرو کنن یا یا نه غواړم دا سیسو بیا ویو ته راسه د ویو څخه دې خواته موږ چیش لرو شو یا هایډ ګوره یو آیټم چک باکس د چیز بس پر کیږي اوس که زه چیرې وغواړم دا ټول انتخاب کوم خو دلته چپه کلیک ونه سره کش که د دې ځای دا د انتخاب سو اوس په دا کې دا ټول چاته لېږم خو دغه یو فولډر نه لېږم ځکه دا زما تصویرونه دي سیسو اوس نو زه دا چې د انتخاب باسم چې دا کلیک چې برو کې ټول د انتخاب وته نه سیسو یا غواړم یو دا فولډر یو دا یو خاص انتخاب کوم وی لېږم دغه یو لنډه لار دا چې کنټرول ونسه دا انتخاب که دا انتخاب که دا انتخاب که دا انتخاب که دا انتخاب کنټرول دی نیولې دي سیسو یا ټول انتخاب کا یو زمباسه بیا کنټرول ونسه دا نه غواړم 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 دا کار مو وکړي سیسو څه دې څه مو وکړه ښه نو دا دی وایي د دې پر ځای چې دا کنټرول نیسي چک باکس ور فعال کړه د هر فایل پر سر به دا چک باکس فعال شي راسه دا غواړم راسه دا غواړم و دا جیم سټیپی کوي د چرخانه دی په تک مطلق کلیک دی وکړه د بیا د انتخاب وباسي سیسو که کنټرول ای وای ټول درته انتخابیږي اوس یو نه غواړم کنټرول دا خواته رسول شو راسه ګوره دا نه غواړم دا نه غواړم دا نه غواړم داسې سیسو زما خپل د دې څه ډیر بد کیږي بیرته غیر فعال کوم راسه ویو ته بیا وای فایل نیم ایکستنشن بیا موږ وایي ایکستنشن څه دی ایکستنشن دا شی دی چې هر MP4 یا دا شابش په کمپیوټر کې بغیر د فولډر هیڅ د شی نشته ایکستنشن ونه لري او نه کمپیوټر منی نه پیژني ایکستنشن د خپل نامه ورسته یو ټکی لري د ټکی اخواته یا 2 یا 3 یا 4 یا 5 توري دي لکه د ویډیوګان د وګوره ټکی WMV ټکی WMV د تصویر د ټکی .jpg د بعض ویډیوګان د ټکی MP4 دی لکه اوس دغه ټیک ټاک ته راسي د دې د ټکی MP4 دی ګوره دا چیرې دلته دا څونه دی دا ویني ټکی MP4 ویډیوګان سیسو نو دی وای که زه چیرې اوس فرض کړه د خپل ویډیوګان ته ورسم دلته مې سر په خلاصېږم صد راز دغه سرچینه چې د ویډیو نه هغه MP3 لري هغه MP3 دی هغه MP3 هم ستا WAV هم ستا AVI هم ستا داسې رقم فورمټونه دي څه اوس نو په دې ځای کې چې دلته دا فولډر راخلاص کړم دلته ماته نوم شمیره او دا ایکستنشن ټول ښکاره کوي ګوره زه دلته بیا دا ایکستنشن یې ته یې لکوه ګوره اوس خالي د شمیرې پر راغلی صحیح شو بیا ویو ته راسه لاندې هایډن فایل که دا فعال وي ماته پټ فایلونه راښکاره کوي پټ مو تی ته وویل هغه فایل چې پټوئ بیا به مسته کلیک ورکوئ پراپرټیز ته تلو هایډن بالا کوئ دلته دی وایي دا هایډن ښکاره هایډن دلته خاک رنګه شیان کومېدول هغه هایډن دي لکه دغه و دغه و دغه که زه چیرې اوس راسم دا غیر فعاله کړم دوی به خپله ورک کړي صحیح شو اوس دلته بیا زه څه وایم زه ورته وایم یو دا فولډر ته ماته پټ کړه د کنټرول ونیسه دا انتخاب کړه دا انتخاب کړه ویو ته راسه د ویو څخه پر دلته هایډ سلیکټډ آیټم باندې کلیک وکړه دوی به ولاړ سي راسه اوکې کړه چې اوکې دي کړه دا راسه چې څه کړه ایګنور آل دا وایي یعنې ایګنور کمپیوټر یې ولاړې کار نه ولاړې دا کار دی فولډر دی چې نه ډیلیټېږي نه یې وخت واپس کېږي ګوره سر به خلاص شو بیا چې کله راولي هغه بیرته پر هایډن کلیک وکړه دی بیا برته راسي ګوره خړ حالته چې باسي بیا پر ویو باندې کلیک وکړه پر دغه کلیک وکړه دا د خړ حالته به موسی صاحب حالته به راسي صحیح شو بیا ویو ته راسه د ویو څخه فولډر اپشن موږ لرو دا به په کنټرول پانل کې د خیره وایو بس دې دغونه څه لا باید تر دې ځای خو سر په خلاص ان شاء الله